سلامونه ملګرو عبد الملك ما دی وخت کې موجود یم د امیر آباد په ګراوند کې دلته یو زبردست فائنل کیدونکې دی ټاس او شو موږ سره د سریلانکا کرکټ ټیم کیپټن شاهی ملک موجود دی او د بابا جونیئر کیپټن وجیه الله دلته موجود دی موږ سره ټاس چاو غټو ټاس وجیه الله غټو وجیه الله ها وجیه الله سره فیصلو بیټینګ او موږ بیټینګ نو موږ سره اوسه او دا ټول د کرکټ چې څومره هم دا بهتري نظاری به وي د دې کې بچا کیوی چوکیوی او دا وړو د خوشاله نه وي دا به تاسو ته خیو نو موږ سره اوسه نبال زبردست بول زبردست بول زبردست بول
وينر تيم دا بارهم او كم چهرن رنر اپ تي دا دوڑ نفر لاسونا بڑا پشاوش تاسونا نو قتل چه دا امیر آباد پا دے گراؤنڈ بانده گراؤنڈ ورد زکا ویم چه منگ دلتا لو بے کهو منده ترلے وو دیر خلق پا منگ اعتراض بم کئی چه دا زید لو بدا پارا نده بدا ہوئی دا پارا زما جواب دا دے چه تقریبا تا تا سو گوره سلور پنج سوا واڑ دی سلور پنج سوا تو بدا واڑا دا مازی گاری دا تودرے کی انتی دلتا پلو بنتی رہی دوی پس تی رہی پا نشو تماشو یا پا نورو علتو غلطو باندے نو پا دی باندے اس قسم اعتراض مکوے او پل واڑا دلتا لو بدا لے گئے اب انشاءاللہ وقت الیکشن دے تو ہر امیدوار راضی ہر مشر راضی دا پل واڑو دا حق تا پوستے کوے ستاسو وړو دپاره دلته ګراؤنډ پکار دی د تعلیم مواقع پکار دی د دې تپوس چې خامخا وکړئ بالکل ووټ ستاسو حق دی چې هر چا له ورکوئ خو خپل د حق تپوس په تاسو باندې فرض دی دا دلته چې ګیر چاپیره د امیر آباد هر څومره واړه دلته ولاړ دي دې ټولو ته د خپلو حقوقو پته ده او دا حقونه دوی دلته په دې امیر آباد ته د اسکول کې زده کوي امید دی چې دا واړه زده کوي دا وانه بس دکل گئی او تاسو به تپوس کوي دکل د دې فرض دی او تپوس د تاسو فرض دی نو په هر امیدوار راشي ز خپل وړو د پاره د ګراوند غواړي د خپل وړو د پاره تعلیم مواقع غواړي او د خپل وړو د پاره د خندوري خندوري میلې غواړي چې ټول هم خو ما د قشنده خنداګا دی راځي راځو په میش طرف تقدیر مزیدار فاینل شو ډیر خندور فاینل شو ټول زمنګ مشران کشران زمنګ رونه دي ډیر خوشگوار ماحول کې شو شی ملک افتخار دی ټول خپل ذمہ داریان ډیر بهترین طریقې سره چې کوم دی نباو کړی او هر مقابله چې هر ځای کې کیږي هغه کې چې کوم دی یو وینري یو رنر اپي د افغان ضرورت نشته ان شاء الله زمونږ اراده ده ورځ به کې درې سالو ورځې پس چې موسم سازګاری ته ان شاء الله تعالی بل ټورنمنت به هم جوړو په شریکه به جوړو د تمنګ بابا وایو دنم پرویز دی دا ټول واړو زاګ مشران کشران او د کډ ټول خلک هم بده بابا پیژني دا ولی د خپل ژوند دی کرکټ ته وقف کړی دی د خپل ژوند دی وړو ته وقف کړی دی د خپل ژوند تاسو ته وقف کړی دی تاسو د پاره دلته د کم ټیم نه د کرکټ ته موقع وروړي ځان سره واړو زاګ ټول سره رالوي شو دلته کدا سو رضوان وګوره یا دا نور واړو زاګ ټول سره زمنګا دوی سره رالوي شو نه چانه روپیه لی نه چانه دوالی ټیب بال بیٹ ارس د خپل طرفه پدی بی وسے کی پدی غریبے کی تاسو نه دا روڑی بابا دا بابا دا بابا بابا نن دا من مہمان دی خصوصی دی مہمان دی خصوصی صرف ادام در کوي زګه چې من کله خپل مشر نه د خپل زې مشر لې عزت ورنکو نو د بل نه به تمه نه کوو دی عزت دا کرکټ ګراوند دی کرکټ چې کوم لېجنډز دی چې چا من یو وی خپل پلیئر چکاوي چوکاوي خبال کی یو وی اغه سړی د چا د وجه چې کرکټ جم دی وی ته په دې مخبر کې کرکټ جم دی د بابا د وجه تاسو میش طرف ته ډیر بهترین اینینګ شو یو رنر اپ یو وینری هغه بل خبره ده خوشاله پدیو چې په خوشگوار ماحول کې وو ټول لول د کمیټې د پاره یې چې مل افتخار وسیم تیمور د ټول د پاره زبردست کلاپینګ سودیس بهترین دی بهترین دی سودیس تاسو خاصه جوړه شي ورکا ورکه چې دې لپاره ډیر خوشاله شي زکه چې دا بهترین کار کوي